د تخار ولایت هزار سموچ ولسوالۍ له 200 اوسیدونکو د امارت پیژندنې کتاب ازموینه واخیستل شوه. د تخار پوهنې ریاست وایي د ازموینې ګډونوال د هزار سموچ ولسوالۍ د ښوونځیو او مدرسو زده کوونکي وو. د هزار سموچ ولسوالۍ د پوهنې امیر دغه ډول ازموینې د ځوان نسل لپاره ګټورې وبللې او زیاته یې کړه له دې لارې به ځوانان د اسلامي امارت په اړه کره او سم معلومات ترلاسه کړي. بگم تقریبا 21 نفر شاگردان محصلین و طلبای مدارس امتحان اشتراک کردن. یعنی هدف امتحان شو که طلبا و محصلین آشنایی پیدا کنند، آشنایی تابسه که امارت اسلام منن کوبرا. په ورته مهال د ازموینې ګډونوالو هم دغه ډول ازموینې ګټورې وبللې او له مسؤلینو یې د زیاتېدو غوښتنه وکړه. واقعا خرسندی می نماییم از امارت اسلامی افغانستان که امتحان رقابتی را در مابین ما متعلمین و ما معلمین برگزار نموده. ما از این خرسندی و خوشحالی می نماییم و چه قسمی که امتحانات به طور شفافیت گرفته شد، ما از مسئولین معارف و از معارف ولسوالی هزار سموچ تقاضا داریم که نتایجش هم و جوایزاتش هم به طور شفافیت معلوم گردد. که از امارت اسلامی بسیار تشکر میکنیم که بسیار یک امتحان شفاف و خوب عالی دیگه برای ما تقدیم کرده است. دا یوازې تخار نه دی. د هیواد په بیلابیلو ولایتونو او لرې پرتو ولسوالیو کې د امارت پیژندنې کتاب په تړاو ازموینې اخیستل شوې. چارواکي وایي موخه یې له دې ډول ازموینه د اسلامي امارت په اړه د ناسمو قضاوتونو له منځه وړل او په عین حال کې ځوانان مطالعې ته هڅول دي.